بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو زه په پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره په وفاقي کابینه باندې خبرې کوو چې کومه وفاقي کابینه ده، پکې ورځ په ورځ اضافه راځي. په دې باندې دوی څه نظر لري او دې نه علاوه چې کوم وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف د پاکستان 15 کاله تاریخ کې د ټولو نه زیاته وفاقي کابینه دوی ته څه آوټپوټ په نظر راځي او دې سره سره چې کوم په ملک کې غریب ولس دی هغوی ته 2 وخته روټۍ په ډېره مشکله سره ملاویږي. نو دومره زیاته وفاقي کابینه ساتل د دوی په خیال باندې دا ظلم دی او کنه په دې مختلفو سیزونو به د پارلمانی ممبرانوں سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. وفاقی کابینہ میں دن بدن کے اضافے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، وفاقی کابینہ میں ابھی جو ریسنٹلی اسپیشل اسسٹنٹس کا اضافہ ہوا ہے اور اس میں نوٹیفائڈ ہے کہ دے ول ناٹ گیٹ ایکسٹرا سیلری آف دیٹ اسائنمنٹ. اور میں سمجھتی ہوں کہ مہنگائی اور انفلیشن کو قابو رکھنا جو ہے وہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور لیکن جو کرنٹ حکومت ہے اس کو اس کا ڈائریکٹ آپ ذمہ دار نہیں قرار دے سکتے، کیونکہ جو پچھلی حکومت تھی اس کی وجہ سے مہنگائی اور انفلیشن میں بہت زیادہ اضافہ ہوا. یقیناً ان اداروں کو بھی طرف دیکھنا چاہیے. جوڈیشری کو آپ دیکھ لیں کہ پارلیمنٹیرینس کی تنخواہ اگر 1,60,000 ہے تو ججز کی تنخواہیں جو ہیں وہ 15 لاکھ سے زیادہ ہیں. اسی طریقے سے اور بہت سارے ہمارے طبقات ہیں جو ایکسٹرا آرڈینری سیلریز لیتے ہیں. پارلیمنٹیرین کی ججز سے خرچے بھی زیادہ ہیں. پارلیمنٹیرینس کا تو جی ایک عوامی ایک مینڈیٹ ہے، خدمت کا جذبہ ہے، وہ والنٹیئر ہیں جو سکھ دکھ کے ساتھی ہیں عوام کے. ان کے لیے ایک غلط پرسیپشن کریٹ کیا گیا ہے کہ شاید وہ بہت زیادہ مراتے ہیں اور چیزیں لیتے ہیں. اس طرح سے نہیں ہیں. ان کی سروسز بھی عوام کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ ہیں. لیکن یہ ہے کہ کسی طریقے سے اس طرح سے ایکویشن ہونی چاہیے اداروں کے درمیان جس سے عوام کے اوپر بوجھ نہ پڑے اور ایک غلط پرسیپشن جو ہے وہ کریٹ نہ ہو. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں ان تمام طبقات کا خیال کرنا چاہیے جو کہ بلو پاورٹی ہیں، اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کی بیسک نیسیسٹی سے خیال کریں. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا وفاقی کابینہ کا کوئی آؤٹ پٹ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، ان حالات میں آؤٹ پٹ آپ کو یہی مل سکتا ہے کہ سروس ڈیلیوری ہو اور حالات کو کنٹرول کیا جائے. ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا جو ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا ہے، اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کسی حد تک بہتر ہے. لیکن اس کو سبوتاژ کرنے کی بھی کوشش کی گئی، جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے واقعات ہوئے، کس طرح سے دہشت گردوں کو ایک ایگریمنٹ کے نام پہ، صلح سگالی کے نام پہ جیلوں سے آزاد کیا گیا. تو ان سچویشنز کو جو پچھلی حکومت نے کارکردگی، اپنی بدترین کارکردگی دکھائی، اس کو بیلنس کرنا، اس کو اس حکومت نے آگے سنبھالا ہے. آپ نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پرفارمنس دیکھی کہ پوری دنیا کو انہوں نے یہ باور کروایا کہ پاکستان اس خطے کا بہت اہم ملک ہے، اور جس طرح سے کلائمیٹ چینج کو انہوں نے فیس کیا، دنیا کو باور کرایا کہ پاکستان جو ہے وہ موسمیاتی تبدیلیوں کا حامل نہیں ہو سکتا، اور انہوں نے اپنا کیس لڑا. تو وفاقی کابینہ جو ہے وہ اپنا ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے ملک کو بہتر کرنے کے لیے. ملک میں غریب کے لیے 2 وقت کی روٹی بہت مشکل ہے، تو کیا آپ کے خیال میں اتنا بڑا وفاقی کابینہ ظلم نہیں ہے؟ دیکھیں، 2 وقت کی روٹی نو ڈاؤٹ نہ کہ صرف غریب طبقے کے لیے بلکہ مڈل کلاس طبقے کے لیے بھی اب مشکل ہو گیا ہے. ان کی بچوں کی تعلیم اور یوٹیلیٹیز کا بل، یہ سب معاملات مشکل ہوتے جا رہے ہیں. لیکن اس حکومت کا صرف قصور نہیں ہے، یہ اس وفاقی کابینہ کا قصور نہیں ہے، یہ تمام ان اسٹیک ہولڈرز کا ہے جو غیر ضروری فوائد لیتے ہیں. وفاقی کابینہ کے ورځ په ورځ د اضافے په حواله ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډېره مننه، شکریہ. داسې ده چې څنګه چې تاسو د سوال تعلق دی نو هغې کې زموږ په دې وایو بار موږ دا وایو چې زموږ دا غریب ملک دی، دا زموږ اخراجات نشي برداشت کولی، او هغه چې کوم دی نو ورځ په ورځ باندې دې زیاتول دا د دې ملک سره مذاق دی، د دې عوامو سره مذاق دی. او بله خبره پکې دا ده چې بعضې خلک دا وایي چې یاره موږ مراعات نه اخلو. مراعات چې دی نه اخلي هم د هغې سره چې کوم دی نو تا ته ښه پته ده چې د هغې څومره مسلې جوړېږي، د پروټوکول مسلې وي، د دغه مسلې وي، ګاډې وي، څه وي اخراجات وي. نو زه یم چې دا خو بالکل یو طرف ته موږ دا وایو چې دا ملک په کم کرایسس کې روان دی، او کوم موږ ته مشکلات دي د معیشت په لحاظ باندې پکار ده چې موږ دا شته ختم کړو، چې دا شته ختم کړو. خاص وزارتونه موږ پرېږدو چې په هغې باندې ملک چلېږي.
دا نور دغه چې دی ځان سره مشران ضرورت دی ته نو دا ټول پارلیمنټ د مشران نه دي دا ټول قومي اسمبلی مشران نه دي دا ټول د سېنټ او دغه مشران نه دي دلته کې کمیټې جوړ شوی دی مشران نه دي ولې برناقه یو ملک باندې دومره بوجه چې یو د غریب عوامو باندې چې هغې غریبانان د وړو د اخیستو خلکو وس نه کېږي او ته مطلب دی چې ورځ په ورځ باندې پوج جوړی د وزیرانو او د مشرانو نو موږ خو د دې سخت خلاف یو او موږ دا مخکې هم ویلي دي نن بیا هم وایو او اوس ته موږ د وزیر اعظم صاحب نه دا مطالبه کوو چې فوري دي چې کوم دی په نظرثاني وکړي او کم کسان چې په سیاسي بنیادونو باندې د هغوی دپاره د کار د کرسۍ د اخیستو لپاره هغوی دپاره د روزګار جوړولو لپاره کم یو دغه دي کړي دي اقدامات کړي دا دې فوراً ختم کړي او دې یو مخصوص کابینه وساتي چې هغه په ملک باندې بوج نه وي او عوامو ته بوج نه وي وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف د پاکستان 15 کاله تاریخ کې د ټولو نه لوی کابینه تاسو ته څه آوټپوټ په نظر راځي نو آوټپوټ از نتھنګ هېڅ هم نشته خبره دا ده چې بس په دې ملک کې څه شته دی نو دوی به څه وکړي له کم ځای نه بیا راوړي د کور نه خو نه راوړي که نه په کار دا وه چې کم دا مشرۍ دغه کړی وی چې بهی دا مشري تا ته حواله کوو خو دا به ته چلې د خپل کور نه به چلې د خپل ځکه چې یو سړی ډېر غټ سړی دی که نه هغه جاګیردار دی سرمایه‌دار دی هغه کارخانهدار دی هغه دې چلی دا ملک نه نو بیا خو خیر دی بیا خو ټیک ده خو که دی وایي چې نه ماله به راکوئ نو دا ظلم دی د غریب ولس لپاره 2 وخته روټۍ ډېره په مشکله ملاویږي نو د ستاسو په خیال باندې دومره زیاته وفاقي کابینه ساتل ظلم نه دی نو ما خو تاسو ته مخکې هم دا خبره وکړه چې بالکل ظلم دی دا عوامو سره یو مذاق دی دا د ملک سره یو مذاق دی یو طرف ته چې کوم دی ته خلک د لوږې نه مړه کېږي بل طرف ته چې کوم دی کابینه ورځ په ورځ زیاتې دې کابینې دغه توره دې ماته دا غوښې د وزیر اعظم صاحب دې ماته وغه چې موږ دا توره وکړه خبر هېڅ هم نشته صرف ګپ شپ دی او هغه چې کوم دی د هغې دپاره د ملک ځان وایم چې زه همدرد یم د دې ملک تا هم وایي چې عوامو زه خیر خوا یم خو په منځ کې څه نشته دی ډېره د افسوس خبره ده په دې وخت کې په دې عوامو باندې مزید بوج اچول دا ظلم دی وفاقي کابینه کې ورځ په ورځ د اضافې په حواله سره ستاسو نظر څه دی الله نور وزیر اول خو زه د تا ډېره مهرباني ادا کوم او حقیقت چې د مونږ اواز د پښتونخوا په هر ګوټ کې که افغانستان دی که کوټه دی که پی کې دی مونږ اواز هر ځای ته تاسو رسوئ زه تاسو ډېر مشکور یم تاسو څو پره د کیبینټ سوال په تپوس وکړلو ټوټل د اسلام آباد رقبه چې دی 27 کیلومیټر دی پاکې 87 منسټران یې اخیستي دي یا خو نور آن دی وی په چینل کې روان دي نو زه نه پوهېږم چې یاره دومره نالیک دومره حکومت خو ما په ژوند کې نه دی لیدلی چې یوره پیدا شوی یم دومره لویه لارج نمبر آف منسټرز ایډوایزرز دا ما چیرې هم نه دي اورېدلي نو دغه خو دا دی چې دا ناکام حکومت دی هم د 27 کیلومیټر دپاره صرف 27 کیلومیټر ایریا ده د اسلام آباد نو زه خو حیران یم چې یا خدای پاکه دا لیونیان شول کا پیریان شول کا بالکل نالایقان دي دغه نه هېڅ توقع نشته دی او 14 پارټۍ دي just imagine 13 parties on the one side and Khan our tiger is on the other side او په دا ګډ افشا باندې د مقابله کوي زه د تافرین وایم او عوام ورسره دي او انشاءالله عوام به حقیقي جمهوریت حقیقي ازادي به دا ملک ته راولي وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف د پاکستان 15 کاله تاریخ کې د ټولو نه لوی کابینه تاسو ته څه آوټپوټ په نظر راځي آوټپوټ څه دی روز بروز بازار تازه کنه ډیلی هر ګنټې نه پس قیمتونه اوچتېږي د دغه نه هیڅ کنټرول نشته دی هیڅ غیر نشته نه ایډمنسټریشن یې ختم دی په وزارتونو باندې لوټ مار شروع دی لکه چې خیبر پختونخوا وزارتونه خرج شول مطلب ون سټان نگران سیټ اپ کې نگران سیټ اپ کې ون سټان راغلل د اے ټي ایم وال راغلل نو دا ون لوټ مار شروع دی وروره په خدای دې په دا بل اور نه بو دا واربا اوس یې خپل د 13 پارټۍ ایم این ایز دي ایم پی ایز دي او سینیټران دي 70 کروڑ روپۍ ډیولپمنٹ چارجز ورکړل او په 20% باندې خرڅېږي دا 70 کروڑ روپۍ د ډیولپمنٹ دا په 20% باندې موږ په طرف خرڅېږي که نه وي تپوس یې هم وکړه
نو چې کوم په ملک کې غریب ولس دی هغه ته دوه وخته روټۍ ډېره په مشکله میلاویږي، نو دومره زیاته وفاقي کابینه ساتل دا ظلم نه دی ستاسو په خیال؟ ظلم یاره موږ خو د کربلا ظلم اورېدلی و، دا خو په کربلا نه ور مخکې شو، توبه مې دا بېادبي معاف. دا ډېر ظالم خلک دي، دغه خپل ځانونه ډکړي دي، دا دومره پیسه ده بار ورسره چې دغه د وایي چې دا ملک که وران شي موږ ته هېڅ فرق نه پرېږدي. وایي چې دغه ملک چې زیاتې موږ ځان خلاص کړو، چا څه غوي که نه چې لږ ولا ټول کړو، جاړو یې اخیستې ده که نه، چا څه ریمینینګ شیونه وي چې یوز شي، نور یې دغه ملک سره هېڅ هغه نشته کنسرن. ستاسو په خیال باندې چې کوم دغه د وفاقي کابینې تعداد دی چې کومه ورځ په ورځ پکې اضافه کیږي، دا صرف د انګیج ساتلو دپاره چې حکومت ختم نشي د دې دپاره ده؟ یاره زه خو قسم نه نور نه پوهېږم چې دا څه شپره دا دومره غټ لشکر یې چې د پارلیمنت برابر یې د اډوایزرانو او منسټرانو اخیستي دي، څه شپره. او دا قسم دی په دا کې اوټ اف 30-35 ته دفتر نه دي ملاو شوي، پورټفولیو نه دي ورته ملاو شوي چې ته به څه کار کوې، کرسۍ نه دي ورته ملاو شوی چې کرسۍ نشته دی. دومره ډېر یار دوی به د ستاسو په مشر عمران خان باندې ډېر زیات تنقید کولو چې دومره وفاقي کابینه یې ساتلې ده، نو موجوده چې کوم د دوی کابینه ده په هغې باندې دوی ته هېڅ قسم افسوس نشته دی؟ دغه عمران خان تللی و 55 پوره 55 کابینټ تا که یاد وي، دغه د لاړل 87 ته، ولیا خو نور یټ ټو بی کم روان دي. نو عمران خان که معلوم خو دا کول چې هغه په خپل میرټ باندې خلک اخیستل، ټیکنیکل ټاپ برین یې اخیستو، ځکه د په وخت کې اکنامک انډیکیټ ډېر پازیټیو روان و، مل ډېر په ترقۍ روان و. که ته یې موږ فارن ایکسچینج وګورې، که ته یې موږ فارن ریزرو وګورې، که ته د موږ ایکسپورټ وګورې، که ته د موږ جی ډي پي دغه ایشو کړې وه 6% ته رسولې وه. او ورلډ بینک، ایشین ډیولپمنټ بینک، IMF چې کوم د عمران خان د پروګرام تعریفونه کړي دي، اته ووایه ته به سترګې خلاصې شي. نو دا خبره ده دا کیسه ده وروره، خدای دا رحم نه منده وکړي، بس یو الله پاک پاتې دی، یخته په دعا یو که چېرې موږ دعا خو مشکله ده چې حاجت یې موږ نه تنګ دی، دا داسې غلې را باندې راوستل حکمرانان، نو خدای دا په موږ باندې رحم وکړي. وفاقی کابینہ میں دن بدن اضافے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی یہ اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی مار رہے ہیں. وہاں پر بات کی جا رہی ہے کہ ہم کفایت شعاری سے پاکستان کے مسائل کے حل کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، اور اس کے برعکس وفاقی کابینہ میں اضافہ کرتے ہوئے جا رہے ہیں. میں نے جب ان سے یہ کوشچن کیا تو انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہم اسپیشل اسسٹنٹ رکھ رہے ہیں بغیر تنخواہ کے، تو میرا کوشچن یہ تھا کہ جی بغیر تنخواہ کے اگر آپ اسپیشل اسسٹنٹ رکھ رہے ہیں، کیا ان کو اسٹاف نہیں دیں گے؟ کیا ان کو کوئی آفس نہیں دیں گے؟ کیا ان کی سیکورٹی کے لیے کیا کوئی اخراجات نہیں آئیں گے؟ اس طرح سے ہم کر کے یہ جو میں آپ کو بتاؤں کہ نون لیگ اپنے پاؤں پر خود کلاڑی مار رہی ہے، اور یہ چیزیں پی ٹی آئی کو اور تقویت پہنچائیں گی. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا وفاقی کابینہ کا آپ کو کوئی آؤٹ پٹ نظر آ رہا ہے؟ مجھے تو یہی محسوس ہو رہا ہے کہ جہازی کا سائز کابینہ کو صرف اور صرف نام کے لیے، باقی عملی طور پر کوئی نہیں. ملک میں غریب کو 2 وقت کی روٹی بہت مشکل سے ملتی ہے، تو کیا آپ کے خیال میں اتنا بڑا وفاقی کابینہ رکھنا ظلم نہیں ہے؟ ظلم نہیں، مہا ظلم ہے، بہت بڑا ظلم ہے. اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جہاں ہم کفایت شعاری کی بات کر رہے ہیں تو سب سے پہلے اپنے گھر سے سٹارٹنگ ہوتی. اگر ہم یہ سٹارٹنگ نہیں کریں گے تو دوسرے محکمے، دوسرے یہاں کوئی بھی کفایت شعاری کے حوالے سے کوئی اقدامات نہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ اتنی بڑی کیبنٹ ہے، اگر وہاں سے نہیں ہو رہا ہے تو ہم کیوں کریں. وزیر اعظم کے لیے وفاقی کابینہ کے متعلق آپ کا پیغام کیا ہے؟ میرا یہی پیغام ہے کہ وزیر اعظم صاحب اس جہاز ساز کابینہ کو کم کر کے، جہاں پر 84 آپ نے کیبنٹ ممبر رکھے ہیں تو اس کو آپ کم کر کے 30 تک لائیں، تاکہ پاکستان کے عوام کو پیغام جائے کہ آپ اس چیز میں سیریس ہیں کہ پاکستان کی جو مہنگائی ہے، جو کمر توڑ مہنگائی ہے اور جس میں عوام پس رہے ہیں، اس کے حل کے لیے آپ کو اقدامات کر رہے ہیں. وفاقی کابینہ کے ورځ په ورځ اضافه کیږي، په دې حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ وفاقي کابینه د وخت کې د دنیا د ټول نه غټه کابینه ده او د ټول نه نالایقه کابینه ده. یو طرف ته قرضې اخلي، سوال کوي، بدترین معاشي صورتحال دی، ګرانی ده، خلک تکلیف کې دی، او بل طرف ته کابینه کې اضافه کیږي. دا مخکې نه چې کوم وزیران موجود وو هغوی کومه توره کړې ده چې تل نور وزیران په هغې کې انکلوډ کړي او نور وزیران. دا ظلم دی او دا د عوامو په زخمونو باندې نمک پاشي ده او دا بدترین قسمه بېرحمي او سنګدلي ده. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف چې کوم د پاکستان 15 کاله تاریخ ته د ټولو نه لوی کابینه
د ستاسو په خیال باندې دغه د ستاسو په خیال باندې د څه آوټپوټ تاسو ته په نظر راځي؟ دا د نالایقو انجمن دی، وفاقي کابینه د نااهلو انجمن دی. د دې آوټپوټ سوای د دې نه چې په قوم باندې دا یو معاشي بوج دی، د دې نه علاوه د دې هېڅ آوټپوټ نشته دی. بلکې غریب ولس ته 2 وخته روټۍ ډېره په مشکله میلاویږي، نو د ستاسو په خیال باندې دومره لوی کابینه ساتل دا ظلم نه دی؟ دا بالکل ظلم دی، دا سنگدلی ده، دا بېرحمي ده، دا د عوامو په زخمونو باندې مالګه دوړول دي او د دې په نتیجه کې دا ملک دې حالت ته راورسېده. وفاقي کابینه کې ورځ په ورځ د اضافې په حواله ستاسو نظر څه دی؟ نو څنګه چې د دو هغه طریقه کارو کوم سیسټم کوم چې 75 سال نه دور روان دی او هغه سیسټم هغه هغسې برقرار دی. کوم چې دو ملک ته نقصان ورکړی دی هغه نقصان هغه بیا هم دو ورکول غواړي. کوم طریقې سره چې حکومت راغلی دی نو هغه خو ظاهري خبره ده چې لکه یو ښه سټیبل حکومت کوم چې په صحیح طریقه روان و د عمران خان صاحب، کوم چې هغه ملک دپاره څه سوچ کړی او کوم غریب عوام دپاره صحت کارت ته تاسو وګورئ، احساس پروګرام ته وګورئ، نن هغه چېرته دي؟ لنګرخانو ته وګورئ، داسې نور ډېر ښه پراجیکټونو نوجوان سکیم او کسان کارت، دا ټول څیزونه چې دي دا غریب عوام دپاره او دې نه به لکه ملک ته یو ډېر ښه دغه به راته کوم چې زمونږ عام انسانو کوم عام غریب طبقات خلک وو هغه به ښه کیټیګرۍ ته راغلي. داسې خلک ما هم کتلی دي چې د هغوی علاج په صحت کارت باندې شوی دی او خان ته تر نن ورځې پره دعاګانې کوي. نو مونږ خو هم دا ویو که نه، ځکه خو نن ګوره د عوامو یو دغه د خان سره دی سپورټ ولې دی، خو هغوی دغه څیزونه سین کوي که نه چې خان په یو ښه دغه باندې روانو، عوام دپاره یې سوچ کو، ملک دپاره یې سوچ کړی دی، هغه خپل ځان دپاره سوچ نه دی کړی او نن هم هغه ناست دی دغه د دو خلاف جدوجهد کوي او لګیا دی، خپل د ژوند او د دې پروا هم نه کوي. دې نه بل غټ ثبوت خو نشته. اعظم میاں محمد شهباز شریف د پاکستان 15 کاله تاریخ کې د ټولو نه لوی کابینه، تاسو ته د دې کابینې څه آوټپوټ په نظر راځي؟ نو ګوره څنګه چې مونږ اینو کوم چې پروتوکول دوالي، کوم چې د خزانې باندې بوج دی دې ټایم باندې اخراجات خو ګوره د خزانې نه دي که نه، خزانه د چا ده؟ د عوامو ده او د دې غریب خلکو ده. نو غریب خلک به چېرته ځي؟ ټیکس ورکوي، په هر څیز باندې ټیکس لاګو دی. تاسو نن تیلو ته وګورئ، تاسو نن وړو ته وګورئ، تاسو نن وړو ته وګورئ، تاسو غریب سړي چې کوم اخراجات دي، کوم خوراک دی، هغه په څه حالت دي؟ نو دا خو ګورئ لکه یو داسې کابینه جوړول، ګورئ دا خو ناجیزه خبره ده که نه چې عوام ملک په څه صورتحال، ملک اکانمي په څه حالات ده او موږ په څه لګیا یو، زموږ د حکمرانان په څه لګیا دي. دا خو ظاهري خبره ده چې لکه ناانصافي ده او ظلم دی. په ملک کې چې کوم غریب ولس دی هغوی ته 2 وخته روټۍ ډېره په مشکله میلاویږي، نو د ستاسو په خیال باندې دومره لوی وفاقي کابینه ساتل دا ظلم نه دی؟ نو مونږ خو چې اینو نو لکه ظلم څه کوي چې زه یم لکه 2 وخته روټۍ په مشکله نه چې شته نه، خلک خپل بچي خرڅوي، خپل بچي وژني، ځان ته فانسي لګوي. دا ګوره دا خو لکه ملک له یو تبعي ثواب دی. مونږ دوی ته ریکویسټ کوو چې الیکشن ته دې راشي، شفاف الیکشن وشي او سیاسي استحکام راشي، نو دا ملک به ترقي وکړي، عوام ته به ښه منډیټ میلاو شي او عوام چې څوک سلیکټ کوي بس عادي حکومت جوړ کړي. نو دو خو په خپل طریقه لګیا دي او یو کس فیصله کوي او ټوله معامله په هغې روانه ده. دا خو ناانصافي ده. انصاف په وفاقي کابینه به ډېر زیات تنقید دوی کوو او نن چې کومه مطلب ډېره زیاته شوې ده وفاقي کابینه پې خاموشه دي، تاسو په دې باندې څه نظر لرئ؟ نو په دې خو زموږ دغه نظر دی چې څنګه خان صاحب ویلي وو چې نه به پروتوکول نه به دا سیسټم وي، هغه خو یو چند کسان ځان سره ساتلي وو کابینه کې چې هغه د وخت ضرورت و، دو خو دغه ضرورت نه هټ کر روان دي. کوم چې سړی دونه ناراضه کېږي هغه دو کابینه کې خپل حصه جوړوي. دا خو ناانصافي ده که نه؟ داسې نه ده پکار. دا د کمکلي یو ستره نشاني ده، ځکه دا حکومت نه اخیستو چې میاں صاحب راشي، میاں صاحب ته حکومت ورکړو، زینا اخلی میاں صاحب ته حکومت، اوس چې هر څوک راشي تړي ویر کړي، امني وي، دوه سره ایم پي وي، دا هغه جوړ کړي. دی په دې نه پوهېږي چې ملک کې د روټۍ پیسې نشته، ملک کې د غنمو پیسې نشته، او دا چې دي یوې تړۍ کې دا لاندې راشي. د بار بار دته دا لاس ځله وزیر اعظم جوړولو،
دا وزیر اعظم نه جوړیږي. دا اوس هغه فیصله لندن ته ټلیفون کوي، اځي نه اطلاع ورسي بیا دا کوي. د خپل هغه کې وزیر اعظم کې 5% اختیارات نشته وزیر اعظم سره. وفاقي کابینه چې کومه ده د دې څه آوټپوټ تاسو ته په نظر راځي؟ 0 0 0 0 بټه 0 پلس 0 ماینس 0 جس سره جاو 0 0. په ملک کې د غریب ولس لپاره 2 وخته روټۍ ډېره په مشکله ورته ملاویږي، نو د ستاسو په خیال باندې دومره زیاته وفاقي کابینه ساتل دا ظلم نه دی؟ کابینه خو ظلم ده. هغې سره بل ظلم دا ده چې د دو پټرول، د دو پیول، د دو غاز سیستم، د دو متبري، د دو خاني په خپل ځای ده. ما خو د ټول پښتونخوا ما خو درغه وړه پکار دي چې یو ټایم ټیکاله وخوري، 2 ټایم نه، یو ټایم پښتون ګزاره کولی شي. په یوې ټایم روټۍ چې وخوري مسختان پر مزدوري کولی شي، خپله مزدوري کولی شي. پنجاب دې سمبال کړي، زه سمبال یم. زه اوس دې بعد د اوسه پورې ما متاجي وکړه، ما عدم تشدد ولا زه اوس عدم تشدد نه وتلی، زه اوس پښتون جوړ شوی او د پښتو بیا یم. د پښتون مطلب دا ده چې سار په اورمېږه نه وي، سار په لاس کې وي. وفاقي کابینه کې د ورځ په ورځ د اضافې په حواله ستاسو نظر څه دی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وړاندې خو تاسو ته مشرق ټي وي غندله کوم چې هر ځای کې داسې قسمه دغه وي، نو تاسو هر یو ګډ ته ځان رسوئ او په وخت باندې د غریب ولس د هغې د همدردۍ او د هغې کې تاسو برخه اخلئ. تاسو چې کومه د وفاقي کابینې په حواله کومه خبره وکړله، نو اکچولی مسله دا چې د موجوده حکومت دا مجبورۍ دي او کم خلک چې معمولی قدرې د مفادو یا دغه جنګ کوي، نو هغې دپاره هغې هم دغه یو طریقه کار جوړه کړې ده. اوس دې وخت کې وګورئ په دومره شارټ کابینه کې زما خیال دی ټوټل چې اوس ایمینیز دي نو هغه څه ډېر کم دي، 150 پلس 70 پلس ماینس کې دي او په هغې کې 82 83 چې دي نو هغه منسټرز دي. نو دا وګوره زما خیال دی هر دویم کس چې دی هغه منسټر دی. نو د دې سره حکومت څه چلیږي، دې سره بیا باقي وګورئ د هغې موجوده حالاتو کې چې هغه هېڅ قسمه کارکردګي نشته دی. ملک کې وګورئ تاسو اسلام آباد غونته ځای کې وګورئ F9 کې هغه ورځ یو واقعه شوې ده چې یو بچی سره په F9 غونته ځای کې د اسلام آباد کیپټل کې. بل دا وګورئ چې دا تاسو ریډ زون دی، تاسو وګورئ چې دلته بیروت یا عراق کې زه ګرځم، ځای په ځای باندې ناکې لګولي دي، ځای په ځای باندې د شګو د دغه بوجۍ لګولي دي. قوم ته دي خلکو ته څه دغه ورکوي، څه میسیج ورکوي؟ وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف د پاکستان 15 کاله تاریخ کې د ټولو نه لوی کابینه، تاسو ته د دې څه آوټپوټ په نظر راځي؟ اکچولی یقین سره کو نن هغې ته دام پتی چې زموږ دا کابینه څوک دی او څوک نه دی او د چا سره دفتر شته، یعنی یقینا کو دام ورته پتی چې زما کارکردګي څه ده، زما کار څه دی. نو دا پکار دي 2 کسان پکار نام باندې وفاقي وزیر دی، صرف یو منسټري ورته کړې په سیسي لولیفه ورته خلک ورکړې په غیر رضا کړې دي او هغه خلک دي چې کم مفاد پرست خلک دي هغې دغه سیز غواړي چې جنډه وي او گاډي وي او کور وي، نو په هغې باندې رضا کړي دي او د دې سره حکومت نه چلیږي. دا د حکومت کارکردګي نه ده. حکومت ځان له خپل یو دغه غواړي، د ریاست خپلې ذمهوارۍ دي او دا د ریاست ذمهوارۍ چې دا ډېرې کمزوري دي، په کمزورو وکټو باندې دي. نو په دې کې داسې هېڅ قسمه څه ده د پرمختګ څه داسې څه دغه نشته چې هغه دې لاړ شي او ملک د دې نه مخکې. تاسو وګورئ ډالر کم طرف ته روان دی، نوره مهنګایي کم طرف ته روان ده، خلک څونه بدامني ده، امن او امان حواله ده، هېڅ قسمه څه څیز نشته. هر سړي ته دا پته، څوک چې مري هغه ته هم پته نشته، څوک چې مړ کوي هغه ته هم پته نشته چې چا مړ کړم، چا ولې مړ کړم او پسې مړ کړم. نو ډېر بد حالات دي. د غریب لپاره 2 وخته روټۍ چې کومه ده هغه مشکله ده، نو د ستاسو په خیال باندې دومره لوی وفاقي کابینه ساتل دا ظلم نه دی؟ اکچولی تاسو د غریب په حواله خبره وکړله چې 2 وخته روټۍ، خو زه یقینا کو دا وګڼم او دم داسې چې په دې وخت کې د دې ټولو خبرو بنیاد چې کم دی هغه غریب ولس دی چې هغې سره د خپل ځان او د خپل بچي دغه نشته، احساس نشته چې هغه زنده‌باد مرده‌باد او دا خلک دلته راوستل هغه غریب ولس یې راولي. دا هغې کارکردګي ده. نو په کار هغې له دا دي چې موږ داسې خلک ولیږو چې هغې کې د غریب درد وي. هغه ورځ ما په دې تقریر کړی او خبره مې پې کولاو کړې، اوس هم کوم چې قسم په خدای قسم کوم، خو دلته د غریب دپاره دومره څه درد وي، یا د یو صحافي دپاره په سلونو صحافیان مړ شول، څه وشول
په سوونو زمونږ 80,000 کسان په تیر وختونو کې په سوات کې وفات شول. بله ورځ دا وګوره د ستا د ملک حفاظت او هغه خلک چې هغه ستا سیکورټي کوي هغې کې څه 105 106 کسان څه چل شو، د هغې بچي تباه برباد شول، لاړل، خاندانونه تباه شول. څه وشول؟ حکومت ولا څوک، ریاست څه کوي؟ د ریاست څه ذمواري ده؟ نو لهذا مونږ غریب ولس له دا پکار چې هغې خپل ځان وپېژني او هغې ته دا احساس پکار دی. دلته دا خلک چې کوم رارسي دا د غریب ولس، او هر سړی دا وایي چې ما د غریب، زه غریب او د غریب آواز کوي، خو یقینا درته زه دا وایم کہ د غریب د پاره چا دومره څه درد په زړه کې وي یا خبره وي. وفاقی کابینہ میں دن بدن اضافے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ نہیں ہونا چاہیے، چونکہ ایک لمٹ ہونی چاہیے نا. مطلب اب میں غالباً 83 85 کے قریب چلے گئے ہیں. میں کم از کم سمجھتا ہوں کہ یہ غیر ضروری تھا اتنے لوگوں کو انڈکٹ کرنا. دیکھیے، وفاقی وزیر ہونا اور اسپیشل اسسٹنٹ یا ایڈوائزر ہونا یہ بڑے توقیر والے عہدے ہیں، اور جب آپ پھر اس طرح اس میں تعداد میں اضافہ کرتے جاتے ہیں تو ان آفیسز کی، ان عہدوں کی توقیر جو سی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے یا کم ہو جاتی ہے. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا وفاقی کابینہ کا کوئی آؤٹ پٹ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ آؤٹ پٹ تو ابھی تک تو ہم وہ جو عمران خان صاحب ایک ڈیمیج کر گئے ہیں اس کو ریپیئر کر رہے ہیں. جو وہ آگ لگا گئے ہیں معیشت کو، وہ فائر فائٹنگ کر رہے ہیں، تو ٹائم لگے گا اس کو، چیزوں کو ٹھیک ہونے میں. ملک میں غریب کو 2 وقت کی روٹی بہت مشکل سے ملتی ہے، تو کیا آپ کے خیال میں اتنا بڑا وفاقی کابینہ رکھنا ظلم ہے؟ نامناسب ہے. آپ 30 40 25 لوگوں سے بھی کام چلا سکتے ہیں، لیکن آئی ڈونٹ نو کیا ریزنز تھے جو ان کو یہ سٹیپس لینے پڑے ہیں یا پڑ رہے ہیں. غریب تو غریب تر ہوا ہے اس ملک میں پچھلے 75 سال سے، اور امیر امیر تر ہوا ہے. اور جن لوگوں کے لیے ملک بنا تھا وہ تو سڑکوں پہ، فٹ پاتھ پہ وہ لوگ پیدا ہوتے ہیں، فٹ پاتھ پہ جوان ہوتے ہیں، فٹ پاتھ پہ ہی ان کی شادیاں ہوتی ہیں، فٹ پاتھ پہ ہی ان کے بچے ہوتے ہیں، فٹ پاتھ پہ بیمار ہوتے ہیں، فٹ پاتھ پہ ہی مر جاتے ہیں. تو یہ تو وہ پاکستانی نا جو جنہوں نے دیکھا تھا خواب جس کا، یہ تو ایک اشرافیہ کا پاکستان ہے جس میں 2-3% جو اشرافیہ ہے اس نے 98-97% مڈل کلاس اور غریب پر کاٹھی ڈالی ہوئی ہے. یہ بڑی انفارچونیٹ صورتحال. وزیر اعظم کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے، مشورہ کیا دیں گے؟ میں تو دعائی دے سکتا ہوں جی، کہ ظاہر ہے وہ شہباز صاحب کی حد تک میں بات یہ کروں گا کہ وہ محنت کر رہے ہیں، ان کو قوم کا درد بھی ہے، غم بھی ہے، اور آئی وش ہم آل دا بیسٹ، اور یہی میں کہہ سکتا ہوں. وفاقی کابینہ میں دن بدن کے اضافے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ نہیں ہونا چاہیے اضافہ. چند ارکان کافی ہوتے ہیں کام کرنے کے لیے، لیکن اس کو یہ تاثر بھی دیا جا رہا ہے کہ شاید بہت زیادہ خزانے پہ بوجھ پڑ رہا ہے. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ 50% سے زیادہ، شاید 60% سے بھی زیادہ لوگ جو ہیں وہ تنخواہیں نہیں لے رہے ہیں، مراعات بھی نہیں لے رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود اصولی طور پر میں ایک بہت پھیلی ہوئی جو کابینہ ہے اس کو اس لیے مناسب نہیں سمجھتا کہ وہ حکومت کے لیے بھی اس پہ تنقید ہوتی ہے بلا جواز، اور عوام میں بھی اس کو پسند نہیں کیا جاتا. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا وفاقی کابینہ کا آپ کو کوئی آؤٹ پٹ نظر آ رہا ہے؟ آؤٹ پٹ ہے جی. آپ دیکھیں اس معاملے میں میرا بڑا واضح نقطہ نظر ہے کہ جہاں شہباز شریف بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی اتنی جہازی کابینہ کام کرے نہ کرے، لیکن وہ تنہا شخص جو ہے وہ نہ دن دیکھتا ہے نہ رات دیکھتا ہے، محنت سے اور پوری لگن کے ساتھ وہ وزیر اعظم کے طور پہ ہوں، وزیر اعلیٰ کے طور پہ رہیں، وہ کام کرتے ہیں. اور کابینائیں جو ہوتی ہیں وہ توثیق کیا کرتی ہیں فیصلے کو. بنیادی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم متحرک ہے، وزیر اعظم مخلص ہیں، اور وزیر اعظم اس قدر ریاضت اور محنت سے کام کرتے ہیں کہ آپ اس کی آؤٹ پٹ ہم دیکھ رہے ہیں گیون سرکمسٹانسز کے اندر جو حالات ہیں ہمارے. وفاقی کابینہ کې د ورځ په ورځ د اضافې په حواله ستاسو نظر څه دی؟ وفاقي سدي د خپل فیصلې دی سدي خپل کوي موږ نه په خبرې
په دغه حال سم د ملک د حال دی اوس ګوره د حالي کې د IMF ګرد شرایط دی منظوره که نو ته خپله سوچ وکړه پر غریب عوام باندې به څه اثر پړوېږي موږ دا ته رایو چې موږ راسو دلته پارلمنټریان و موږ یې نس افورډولی نو ته خپله غریبان پټرول دی ګران که شی خوردنوش دا نور هم شیان چې د هغه دی ګران که نو بجلی بل چې دی ګران که حالانکې بجلی زموږ په بلوچستان په خیبر پښتونخوا ګرد ملک کې چې وګورې بجلی ډېره کمې ګرد ورځ نه وي لیکن د هغه بلانس دی په میاشتو میاشتو راځي نو د دغه د حوالې سم زه د دغه شي بلکل ډېره سخته خلاف یم باعث کې دی خپل لیلیش کم شرایط چې د په IMF باندې د دیم زور وکړي چې ګوره موږ یې نسو کولی دونه نو دیم کولی چې کې نسې کولی وزیر اعظم میاں محمد شهباز شریف د پاکستان 15 کاله تاریخ کې د ټولو نه لوی کابینه د دې تاسو ته څه آوټپوټ په نظر راځي دا خو بیخي غټه کابینه ده لکه زموږ پارټۍ هم په دغه کې شماروله لیکن زموږ پارټۍ پښتونخوا ملي عام پارټۍ د دغه شي سخت خلاف هغه دونه بندۍ کښېږدوه چې د ملک حالات سم کړي تا دونه غټه کابینه جوړه که په هغه کې یو شی نه کېږي غریب ولس ته په ملک کې 2 وخته روټۍ ډېره په مشکله ملاویږي د ستاسو په خیال باندې دومره لوی وفاقي کابینه ساتل دا ظلم نه دی دا خود ظلم دی د دوی خرچې چې دي د دوی چې کوم مراعات چې دي دا خو ګرده د غریب خلکو دغه غولځي نو په دا کې به د غریب عوام څه خواران دغه اوسي نو زما خو دا ده چې باعث اوس خو خیر الیکشن زه خپله د الیکشن پاک یم زه یم الیکشن د صاف شفاف الیکشن د اوسي دغه کې زموږ فایده هم ده د غریب عوام فایده هم ده د ملک فایده هم ده کابینہ میں دن بدن اضافے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی اس کی جو وفی کابینہ میں جو دن بدن اضافہ ہو رہا ہے ابھی تو چند دن بعد سینچری بھی مکمل کر لیں گے نہ ان کے پاس کوئی عہدے ہیں اور صرف یہ جو PDM والے ہیں یہ تو اپنے مطلب لوگوں کو خوش کرنے کے لیے عہدے دیے جا رہے ہیں وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا پاکستان کا 75 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا وفاقی کابینہ کا کوئی آؤٹ پٹ آپ کو نظر آ رہا ہے آؤٹ پٹ یہی ہے نا اپنے کیسز ختم کر لیے اور کیا آؤٹ پٹ ہے مہنگائی آ گئی ان کی وجہ سے یہ آؤٹ پٹ اس سے بڑا آؤٹ پٹ ہو سکتا ہے مہنگائی اور اپنے کیسز ختم کرنا اور الیکشن کی طرف نہیں جا رہے ہیں 3 آؤٹ پٹ ہو گئے ملک میں غریب کو 2 وقت کی روٹی بہت مشکل سے ملتی ہے تو کیا آپ کے خیال میں اتنا بڑا وفاقی کابینہ رکھنا ظلم ہے یہی تو ہم لوگ اس میں بھی اجلاس میں بھی یہی چیخ رہے ہیں اور یہی ہم لوگ روٹوں پہ بھی یہی ہماری خان کا یہی ایجنڈا ہے یہی بیانیہ لے کے اس کے ورکر بھی ہم بھی نکلے ہوئے ہیں کہ اتنا بڑا کیبنٹ اتنا ہجوم انہوں نے بنایا ہے تو 2 وقت کی روٹی غریب 2 وقت کی روٹی کے لیے ترس رہے ہیں اور یہ لوگ جو ہے ان کی جو مہارانی ہے مریم بی بی باہر جا کے سرجریاں کر کے اور اپنے آپ کو خوبصورت بنا کے آ رہی ہے یہی آؤٹ پٹ ہمیں مل رہے کی کابینہ پہ بہت تنقید ہوتی تھی اس سے یہ جو موجودہ کابینہ ہے کافی مطلب بڑا ہے کافی وفاقی وزراء ہے اس میں تو کیا کہیں گی ان سب چیزوں کے حوالے سے اس وقت کیا کہتے تھے اور اب خود کیا کر رہے ہیں دیکھیے اس وقت میرا تھوڑا سا آپ لوگوں کے ساتھ بھی میڈیا والوں کے ساتھ بھی اختلافات ہیں جب ہمارے دور میں ہماری حکومت میں کوئی بھی چیز مہنگی ہوتی تھی آپ لوگ بھی مائک لے کے روٹوں میں جاتے تھے بازاروں میں جا کے پوچھتے تھے ابھی آپ لوگ کیوں نہیں جاتے ہیں باقی کابینہ میں دن بدن اضافے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے دیکھیں جی بالکل اس سے پہلے بھی بڑی کابینہ رہی ہے بڑے اپائنٹمنٹس کیے گئے ہیں لیکن ابھی بھی کچھ ضروری نوعیت کے وزیر اعظم صاحب نے کیے ہوں گے میری زیادہ معلومات تو نہیں ہے لیکن سنا ہے کہ کافی بڑی کابینہ ہے مجھے نمبر آف وزراء کا علم نہیں ہے اس میں لیکن اتنی بڑی ہونی نہیں چاہیے لیکن ان کی کوئی اس میں کوئی مصلحت ہوگی کوئی ضروری سمجھا ہوگا تو انہوں نے کیا ہوگا تو انشاءاللہ آنے والی نئی حکومت ہوگی تو اس میں شاید اتنی بڑی کابینہ نہیں ہوگی وہ شاید لمیٹڈ ہی ہوگی وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا وفاقی کابینہ کا کوئی آؤٹ پٹ آپ کو نظر آ رہا ہے جی کافی کام کیا ہے کافی چیزیں جو بہت خراب ہو گئی تھیں ان کو بہتر کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور خارجہ سطح پہ بلال بھٹو زرداری صاحب نے بہت کام کیا ہے اس 7 مہینے میں میرے خیال میں جو 3.5 سال میں PTI کے وزیر خارجہ نہیں کر سکے انہوں نے 7 مہینے میں جو ملک کا امیج تھا بین الاقوامی سطح پہ اس کو بہتر کیا ہے FATF کے معاملات سیدھے کیے ہیں اس سے گریلی سے پاکستان کو نکلوایا ہے اس کے علاوہ جو ہے وہ عالمی سطح پہ سیلاب کی جو صورتحال تھی اس حوالے سے ان کو بیدار کیا ہے اس میں جو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے پاکستان جو متاثر ہوا اس کی جسٹس کی انہوں نے بات کی ہے وفاقی حکومت نے بھی مختلف جو شعبہ جات ہیں ان میں کافی بہتری کی کوشش کی ہے چیزیں اتنی خراب ہو گئی تھیں جن کو بہتر کرنے میں تھوڑا وقت لگ رہا ہے لیکن امید ہے کہ آنے والے 3-4 ماہ کے اندر صورتحال بہتر ہوگی اور لوگوں کو اس کے ثمرات بھی ملنا شروع ہوں گے معاشی صورتحال
جو ہے اس وقت صورتحال ٹھیک نہیں ہے اور معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ IMF کے ساتھ جو معاہدہ ہے یہ وہی ہے جو عمران خان صاحب نے کیا اور پھر اس کو بگاڑا بھی انہوں نے, تو اس کے اثرات جو ہیں وہ پاکستان پہ آئے, تو اس چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وزارت خزانہ کی جانب سے, اور حکومت پاکستان کے جو نمائندے اس میں بیٹھتے ہیں ان کی جانب سے ان کو IMF کے نمائندوں کو یہ بھی باور کیا جا رہا ہے کہ ہم غریب عوام پہ کسی قسم کا بوجھ نہیں ڈال سکتے, اور وہ کوشش بھی یہ کی جا رہی ہے کہ اس کا بوجھ غریب عوام پہ نہ آئے. لیکن معاشی صورتحال میں امید ہے کہ آئندہ آنے والے چند ہفتوں اور چند ماہ میں بہتر ہو جائے گی. غریب کو 2 وقت کی روٹی بہت مشکل سے ملتی ہے, IMF کی طرف سے بھی دباؤ بڑھایا جا رہا ہے, دباؤ ہے, تو کیا آپ کے خیال میں اتنا بڑا وفاقی کابینہ رکھنا ظلم نہیں ہے؟ جی بالکل, میں نے آپ کو عرض کیا کہ وہ کچھ مصلحت ہوگی, اتنی بڑی ہونی نہیں چاہیے تھی, لیکن وہ کوئی ضروری سمجھا ہوگا یا ان کو مختلف جگہوں پہ مشاورت کی ضرورت ہوگی, مختلف ٹیکنوکریٹس کو رکھا ہوگا انہوں نے تاکہ بہتر پرفارم کر سکے گورنمنٹ اور وہ وزراء کو اسسٹ کر سکیں جو وفاقی وزراء ہیں. تو وجوہات کچھ رہی ہوں گی, وہ بھی سمجھتے ہیں ان صورتحال کو, حالات کو, ایسی بات نہیں, وہ ادراک رکھتے ہیں تمام چیزوں کا. اور یہ وفاقی حکومت جو ہے یہ مختلف اتحادی جماعتوں کی حکومت ہے, تو مشاورت کے ساتھ ہی جو کچھ کر رہے ہوں گے وہ کیا ہوگا انہوں نے. وفاقی کابینہ میں دن بدن کے اضافے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان کے اوپر ناجائز بوجھ جو ہے یہ وفاقی کابینہ ہے. کوئی 50 کے قریب وزراء ہیں اور ان میں سے نصف تعداد ایسی ہے جن کے پاس کوئی محکمے نہیں ہیں, سوائے اس کے کہ مل بانٹ کر کھانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. یہ مل بانٹ کر کھا رہے ہیں. یہ حکومت آئی اسی لیے ہے کہ اپنے مقدمات کو, اپنی چوری کو, اپنے اوپر جو نیب کے اوپر کیسز تھے وہ انہوں نے 1100 روپے کے کیسز تو ختم کرا لیے ہیں, خربوں روپے کے جو چل رہے تھے وہ بھی بند کرا دیے ہیں. تو یہ ان کا ایجنڈا ہی یہی تھا اور سب مل کے کھا پی رہے ہیں, اس کے علاوہ تو کوئی ایجنڈا ہی نہیں تھا. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا وفاقی کابینہ کا آپ کو کوئی آؤٹ پٹ نظر آ رہا ہے؟ صفر آؤٹ پٹ ہے, بلکہ نیگیٹو میں ہے. ملک ڈوب رہا ہے معاشی طور پہ, سیاسی طور پہ عدم استحکام کا شکار ہے, آئین کی پامالی ہو رہی ہے. تو کون سی ایسی چیز ہے جس کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں؟ غریب کو 2 وقت کی روٹی بہت مشکل سے ملتی ہے, تو کیا آپ کے خیال میں اتنا بڑا وفاقی کابینہ رکھنا ظلم نہیں ہے؟ صریحاً ظلم ہے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ آپ چند ماہ کی حکومت کے اندر آپ نے ایک سینچری پوری کرنے کو ہے وزراء کی, تو سارا بوجھ تو غریب قوم کے اوپر ہوگا. اس لیے انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جس کی وجہ سے اتنی بڑی کابینہ وہ بنا سکتے. ان کو د وفاقی کابینہ په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلی خبره تاسو واورېدې. حقیقت کې چې ملک ډېر زیات په مشکل کې دی, معیشت, مهنګایي او چې کوم سکیورټي صورتحال دی, پارلماني ممبرانو هم وویل چې دومره زیاته وفاقي کابینه ساتل هم ډېر زیات ظلم دی او دا اسې په ملک باندې بوج دی. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته راسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.